دا ټول مخ کې خبر داسې ده چې د بی آر ټی د پی ټی آی د پاره یو داسې مطلب دا دی چې هغه سپینتی به ورته وایم هغه شی دی چې کم وخت کې لاهور کې جوړېدا یا ملتان کې جوړېدا نو د عمران نیازی صاحب دا سټانس و چې که په پېښور کې جوړېږي نو د ټول مخ کې به ورته زه مخې ته ودرېږم چې دا موږ نه جوړو دې ته به جنگ لا بس وي او اکثر دا خبره به یې کوله چې ټرین بره رواني او بسونه لاندې رواني دا لا کوم څیز دی چې بسونه به هم بره رواني که نه نو اول خو دی ټول زما په خیال دا د عمران د ټولو نغد هغه یوټانو چې دا دلته کې پرویز خټک په هغه وخت کې دا په ایمرجنسی کې وکړه چونکې هغه 15 کاله په دې صوبه کې حکومت وکړو په هغه 15 کاله کې هاي اس قسم سره ډیلی ور نکړو اس قسم سره غټ پروجیکټ رانغه دا ډیره په ایمرجنسی کې هغه چې دینو اناونس کړه په ما خیال له په 17 کې نومبر او یا اکتوبر جی او دې لپاره یو کړ چې موږ الیکشن ته په دې پروجیکټ باندې لړ شو چې موږ په خور له دومره غټ پروجیکټ او دا اعلان یو کړ چې دا په شپږ میاشت کې موږ کمپلیټ کوو نو هغه شپږ میاشت خو تاسو وکړه هغه خو 2.5 سال ته لړې بیا د دې بار بار دغه شو ریوایز شو د دې ټینډر ومو په هغه باندې هغه کاسټ هم ډېر باړه لکه تاسو د 2020 د ایډیټر جنرل رپورټ وګورئ نو په دې کې د دنیا دا عام نه د اپوزیشن نقایص نه دي آی په دې کې د دنیا نقایصو نشاندهی کړی دا او بیا دا ویلې دي چې په دې کې تقریبا 2.7 بلین مطلب ایرریګولیټری کې چې کوم دغه پیمنټ شوی دي پاغي کې تللی دي هم دغه څه کته سو کته کله چې محمود خان صاحب الف واغستو نو د وزیر اعلی چې کوم انسپیکشن ټیم هغه یو انسپیکشن کړو ام پر ریکارډ باندې او وايي پاغي کې ویلو چې دې کې تقریبا 7 بلین دغه کیک بیکس کمیشن اغسته شوی دی دا د وزیر اعلی د انسپیکشن ټیم رپورت دی دا بل د ایډیټر جنرل رپورت دی بیا دا تاسو وکتل اغه ایډیټر جنرل پاغه رپورت کې دا لیکي چې د چکم ډیزاین دی بار بار چینج شوی دی د مخکې ناډو سره پروګرام نو چې دا بسنګ بیا یو خو بس په دې پیښور کې یو مار روان کو یو ځای کې ورل سر داسي بیا بل ځای کې ورل داسي بیا بیا په اخر کې بسونه دی رو غختل دوه دو نیم کال وړاندې 51 بسونه رالو جی په دلته کې وو دغه تا د نور هغه اورتا او بارانونو تا او توپانونو تا ولاړو تاسو کاته چې هغه د 2 نیم کال یو سو بس څنګه ټرای د پاره سٹارټ کړو هغه کې بار بار اورو لګی بیا اخر کې پته داو لګی دا هغه میټیټو جنرال رپورت اوس خدای خو دغه دای ګواڅ چې ګرمیوم د ماشالله اوس په دې هغه کې دا هغه کې دای ته دا پته لګی دا چې کمی بیټری وي هغه په وارنټي کې وي دا هغه 2-3 ډیز کې لازمی چارج کولو هغه د 2.5 کال دک سه پرېخي وي بیا هغه چې دینو بدل کړي چاینیز چراله پاغي کوم ته ما خیال له پزورګونو ډالر د یو یو بیټری قیمت وسکه چې دا بس چې دین الکتریک د پاغي باندې چلیږي نو پاغي کې د دنیا نقایص او د دنیا ایرریګولریټیز چې دین نو نشاندي ایډیټر جنرل کړي دا پاغي بیا موږ دا وایو کو سوق وای چې دا د وکاله یا درې کاله په حکومت را لز دا وایم چې ګوره که اپوزي دغه حکومت وای چې کنه دې کې موږ سو مناظره کوو نو دا سه د مليانو هغه مناظره نه چې وي سخت شته او سخت نشته او د پرزونه پس دواړه چا وي د سنتونه پس دواړه په دې مسلې نه لکې دې ملک عدالتونه دي دې ملک او نیب موجود دي دې ملک اف ای اے موجود دي دې د پېښور های کورټ چیف جسټس لدی الله جنتونه ورکی هغه په دې کې و پلی واغستا او هغه اف ای اے ته ریکوست وکړو چې په دې کې تاسو انکوایری وکړئ او هغه نیب ته مو اجازه راشي دا کې سوچت کړئ دې کې ډیر لوی کرپشن شوی دی هغه د پېښور های کورټ فیصله دې حکومت وړا او په های کورټ کې او په سپریم کورټ کې چیلنج کړو سپریم کورټ په هغه باندې ترننا سٹے ور کړی دا ترنن سٹیل ترننا پوری په هغه باندې انکوایری باندې سٹے دی اف ای اے مرو کو کړی دی او نیب مرو کو کړی د نن نه یو کال مخکې منګ پاکستان پیپلس پارټي په دې باندې نیب ته تلیو منګ یو اپلیکیشن سره دا غا ډاکومېنټ سبمټ کړی دی چې نیب دې په دې اکشن واخلي منګ تلیو تر نن پوری نیب منګ ته نه دا ویلی دي چې دا تاسو دا اپلیکیشن ټیک دی یا دایر ویلی چې دا غلط دی کېنی په دې سن انکوایری نکی نو تاسو وګورئ په نورو سوبرمن سوبي جی نه پاغي باندې ډیر ډایرک اکشن مخلي গ্রেফতার هم پکې کوي او په کلونو دار خورشید چا اوس پورې ریفرنس نه دی جمع شوی دوه کال هغه په جیل کې تیر کړو دغه سي نور پولیټیکل زمنګ چې کوم لیډرشپ ته هغه لړ جیلونو ته موږ دا پلیو چې بای تاسو دی باندې انکوایری وکي باقاعده ریفرنس داخل کړي پرویز خټک او دغه ملګری رونی صحیح ځکه چې تاسو خپل ایډیټر جنرل رپورت ته چې هغه وایي چې په دې کې ایرریګولریټی شوی دي تاسو د وزیر اعلی انسپیکشن ټیم رپورت ته چې په دې کې کیکس بیکس اغستې شوی دي اوس کوم وایي چې مناظرون دا د مناظرو خبره نه ده زویم دا نیب دی هغه زمنګا اپلیکیشن چت کی
دا دغه دی سپریم کورٹ ته هغه سٹے ختم کی چې ایف آی اے د دې انکوائری وکي او نیب د دې انکوائری وکي. نیب چیئرمین خو د نن نکال مخ کې ویلو چې په ملم جبا او په بی آر ٹی زمونږ ریفرنس تیار دی بس جمع کوو.